ګرانو ملګرو سلامونه. نن درته د حکومت او دولت پر توپیر خبرې کوم. حکومت ته انګلیش کې ګورنمنټ وایي، دولت ته سټیټ وایي. پاکستان او افغانستان کې ګورنمنټ ته حکومت وایي او دولت ته سټیټ وایي، خو ایران کې بیا حکومت ته دولت وایي، دولت ته حکومت وایي، یعنی خبره سرچپه ده. او د همدې له وجې زموږ ځینې پښتانه ملګري په تېره کابل خلک چې ژورنالیزم کې دي یا نورو برخو کې کار کوي د حکومت او دولت اپوټه ژباړي، یعنی حکومت ته دولت لیکي، دولت ته حکومت لیکي، خو اساسي قانون کې چې څه راغلي دي حکومت اجرایي قوې ته وایي. او دولت چې ده بیا درې واړه قوې، یعنی مقننه قوه، قضایي قوه، اجرایي قوه، درې واړه پکې راځي. یعنی حکومت د دولت برخه دی خو دولت د حکومت برخه نه دی. دویم دا ده چې حکومتونه بدلیږي را بدلیږي خو دولت به وي. مثلا ما هیلما موږ وایو چې د کرزي حکومت، د کرزي دولت نه وایو، یا وایو د ډاکټر نجیب حکومت، د ډاکټر نجیب دولت نه وایو. نو ځکه پکار ده چې ګورنمنټ ته حکومت ولیکي، سټیټ ته دولت ولیکي. پاکستان سره موږ دا مشکل نه لرو. ایرانیان چې دي بیا اپوټه کار کوي، لکه مخکې مې هم چې وویل دولت ته حکومت وایي، حکومت ته دولت وایي. او هغه زده کوونکي چې پوهنتونونو کې دي د استادان ایراني ژباړې را ترجمه کوي، دوی ته تدریسوي، دوی له دې جنجال سره مخ دي. یو ورځ مې د یو ماسټرۍ د زده کوونکي نوټ لیده، دولت ته حکومت لیکلی او حکومت ته دولت. ما ورسره خبرې وکړې، دوی ویل چې نه زه خو ماسټرۍ درس وایم. خو اخر دې نتیجې ته ورسېدو چې د ده استاد ایراني نوټونه ورته راوړي وو، د درس په ډول یې ورته وړاندې کول. نو ښه خبره ده چې موږ کوم قانون لرو، په قانون کې چې څه ته حکومت وایي هغه ته حکومت وایي، او چې څه ته دولت وایي هغه ته دولت وایي. خبره چې د ایران سوه، ایرانیان بیا هیئت دولت چې ده هغه بیا کابینې ته وایي. نو دغه کې هم هیله ده چې څوک تېروتنه ونه کړي، دولتي پلاوی ونه بولي. نو دا د حکومت او دولت توپیر شه. په راتلونکي کې به په ورته نورو مسلو هم خبرې کوو. مثلا مخکې ویډیوګانو کې موږ او تاسو په سلایار، سلاکار، اغېزناک، اغېزمن او داسې نورو خبرې کړي دي. دا ډول درسونو د پښتو ژبې د زده کړې او د پښتو لیک لوست لپاره تاسو کولی سئ زموږ سره تماس ونیسئ او درته آنلاین درس درکو. پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه او یوټیوب چینل در سره خوښ او سبسکرایب کړئ. غزا نور زما ټویټر دی او دا هم زما فیسبوک او لینکدین. بس هیله ده وایي ژاړي وایي، زه دې هم در سره یم.